بسم الله الرحمن الرحیم د سولې په ګرم ماحول کې کوشش کیږي چې یو دریم آدرس رامنځته شي، ولې بیا هم دریم آدرس نوی سیاسي جوړښت نه دی او اکثرا آزمایل شوی او اکثرا په واک کې پخوانۍ پاتې شوې څېرې دي چې ډیری د پخواني مجاهدینو پورې منسوبې دي او داسې هڅې کیږي په دې شپو ورځو کې د دوی ترمنځ جلسې کیږي چې دوی یو ځل بیا بیرته یو انسجام رامنځته کړي او باور یې دا دی چې د حکومتي یا د مصالح علي شورا او دغسې هڅې به ډېره ښه نتیجه ورنشي کړی او د حکومت دننه اختلافات به دې لامل شي چې دوی یو نتیجې ته ونشي رسېدی او فکر کوي چې د پاکستان او امریکا او د نورو هیوادونو فارموله هم همدا ده چې پخواني مجاهدین یا پخواني چارواکي له طالب سره پخلا کړي او دې ته نوم ورکړي سیاسي مشارکت او یا دې ته نوم ورکړي د سولې سیاسي نتیجه. د دې دپاره په دې شپو ورځو کې په د ګڼو سیاسي جهادي رهبرانو لخوا په خپلو کورونو کې البته جلسې کیږي او انسجام رامنځته کیږي. دې کې د بخاري ولسمشر ښاغلي کرزي خپله دی او نږدې ملګري او دا کسان هم شته، پخواني جهادي رهبران لکه یونس قانوني او اسماعیل خان او دا خلک هم شته او د دوی هڅې هم دې دپاره روان دي چې فکر کوي دوی یو ښه انتخاب کیدلی شي دې دپاره چې لاړ شي طالب سره د سولې تر عنوان لاندې یو سیاسي تعامل وکړي. اول خو دا دی چې دا نتیجه ورکولی شي که نه، آیا دا یو بدیله لار یو ښه انتخاب دی او که نه، او بل بحث دا دی چې په دې منځ کې به هغه ملي حرکتونه هغه تازه یا پخوانی راټوکېدلي حرکتونه چې د یو ظرفیت په توګه باندې څه یې کادري دي څه یې علمي دي څه سیاسي دي هغه راټوکېدلي دي هغوی ظرفیتونه دي په هغوی خلک باور لري ال هغوی ځای به هم تعریف شوی وي، یو ځل بیا به د دوو جنګي آدرسونو ترمنځ یو توافق ته د سولې نوم ورکول کیږي. سلام وخت بخیر تودو بحثونو خپرونه زه میرویس سنګزیر ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه راسره خپرونه کې ګډون لري، البته له هالند څخه د سکایپ لارې سیاسي شنونکی ښاغلی حکیم روان راسره مېلمه دی او دلته په سټوډیو کې راسره ژورنالیست او شنونکی ښاغلی ډاکټر نبی مزدا او همدارنګه د افغانستان د سولې د جبهې مشر ښاغلی زمانګل د حاتی مېلمانه دي. په خیر راغله سړی مشی روان صاحب، تاسو هم سړی مشی. مننه کوم ګران ستانه صاحب، تاسو سړی مشی سلامت اوسئ. مزاق صاحب که دغه لاره چې اوس روانه ده، حکومت د مصالح علي شورا ده په ګډه دغه کار روان دی، که دا نتیجه نه ورکوي دغه څه چې ما په مقدمه کې ویلي دا څه کوششونه چې روان دي پخواني مجاهدینو پخواني چارواکو سره یوځای کیږي او درېمګړی آدرس رامنځته کوي، دا نتیجه ورکوي شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستانکزای صاحب سلام تاسو ته، دیاتی صاحب ته او په هالند کې روان صاحب ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. ګوره دغه مصالحې شورا چې جوړه شوه اصل کې خو دا شپږ میاشتې پخوا رئیس جمهور جوړه کړه او یو څو نفرو مخالفت ورسره وکړو بیا نو غونډې جوړې نه شوې. اوس هماغه د همغو نفرو نه بیا دغه شورا جوړه شوه او دا شورا داسې کسان دي چې افغانستان خلکو ته هر یو معلوم ده. اول خو دا ټول چې په نظر کې ونیسئ چې دوی خبرې وکړي په هر کې دا د میلیونرانو یو کلوب ده، داسې عادي خلک په دوی کې نشته. ټول څو واره میلیونر شوي دي ډالر په حساب او خلک یې پیژني، د افغانستان خلک یې پیژني. نو زه فکر کوم تر هغه وخته پورې چې د افغانستان خلک ځانونه په دې شورا کې ونه ګوري دا شورا کومې نتیجې ته نه رسېږي. نو اوس خو پلان وایي دام دی چې دې سیاسونو سره هم نظر دا دی چې کېدی شي دا شورا ناکام شي. تاسو وکتل چې ورو ورو د شورا د وزن کمول دپاره هم یو کوشش کېده. مثلا کرزي صاحب ویلې چې زه پکې رسمي نه یمه خو په غونډه کې به هم ګډون کومه. استاد صاحب هم ویلې چې ضرور نه ده چې زه یې غړی واوسم یا ونه واوسم، خو همکار به واوسم. فکر کېږي چې کوشش کېږي چې حتی مصالحې علي شورا باندې باور ونه شي او یو نوی شی رامنځته شي هغې کې اکثریت دوی واوسي، ابتکار دوی په لاس کې واوسي، دا یو ښه انتخاب دی. زه داسې وایم تر هغه وخته پورې چې د افغانستان خلک په خپله خوښه نفر په دغه شورا کې ونه ګوري دا شورا ځای ته نه رسېږي. ما په فکر سره دوې لارې دي. اوس ناوخته نه ده. حکومت کولی شي چې د څلور دیرشو ولایتونه خواهش وکړي هر ولایت نه چې پنځه نفره تاسو په خپل منځ کې د ولسوالیو نه انتخاباتو نه پنځه نفره بالاخره پاته هر ولایت نه راکوي چې هغه پنځه نفره چې یو سل څو نفره کیږي په دې شورا کې داخل شي، ته به وګوري چې خلک ووایي چې دا خو زموږ نفر دي. چې که سبا ته که دغه نن ماښام حکومت دا اعلان وکړي یا ښاغلی غني دا اعلان وکړي، تاسو به د سیاسونو ډېر جدي غبرګون وګورئ چې د سولې په چاره کې مداخله مه کوه، مصالحې شورا خپل کار ته پرېږده، حکومت باید پروسه انحصار نه کړي، دغه قصې بیا پیلېږي. درسته ده. یعنې زما فکر دغه ده چې که حکومت غواړي او که موږ غواړو چې دغه شورا
یو ښه کار وکړي او په دوی باندې اعتماد وشي، نو ترڅو چې د ملت د نمائندګي پکې نه وي دا کومه نتیجه نه ورکوي. دویمه خبره، امام پیشنهاد ده هسې ده چې موږ دوې جرګې وکړې، مشورتي جرګه مو وکړه، سولي جرګه مو وکړه. هره یوه کې څلور پنځوسو پورې ټیمونه وو. دغو ټیمونو یو بل سره ډېر ښه وپېژندل. موږ باید دوی ته ووایو، دغو دوو جرګو ته ووایو چې تاسو په خپله خوښه موږ ته یو اتیا نفره یا اویا نفره راکئ. ګوره په انتخاباتو سره هغه خلک راغلي دي. دا چې زه وایم چې د ولایاتو نه راشي، دا په انتخاباتو سره راځي. خلک به خپل ځان په دې شورا کې وګوري. تو خدای د کرزي صاحب په موجودیت کې به څوک خپل ځان وګوري، یا د اسماعیل خان په نیولې ده، خو نو د امریکایان هم غواړي، د هغوی غواړي. تاسو کومه خلیزه صاحب لیدلی ده چې راغلی د سولې د ماموریت دپاره، او یو د سولې یو مدني بنسټ ته ورغلی، یا د افغانستان یو لرې پرتې سیمې ته د قومي مشرانو سره کتلي؟ خو یا د کرزي صاحب په کور کې، یا د حکمتیار صاحب په کور کې، یا د ډاکټر صاحب عبدالله په کور کې، او دغه خلکو سره ګوري، یا د اسماعیل خان سره ګوري، یا بل چا سره ګوري؟ ګوره، ما خو په امریکې کې ژوند کړی ده. د امریکې سیاست د ډېر پخوانه دا ده په یوازې د دې چې په یو مملکت کې په خلکو باندې سرمایه ګذاري وکړي، او خلک خپل ځان خواته راوړوي، هغوی په یو څو نفرو باندې چې په راس کې دي په هغو باندې سرمایه ګذاري کوي. ځکه کنټرول یې هم آسان ده، پیسې هم کمې ورباندې مصرف کیږي، او ښه خدمت هم درته کوي. نو دا د امریکایانو نه، امریکایانو هم دا خبره فکر کې ده، همداسې کار کوي. لیکن د موږ عرف چې وګورې، عادات چې وګورې، موږ خو ټول مشکلاتونه په جرګو باندې ختم کړي دي. نو دا حرکت که رامنځته شي، موږ دقیق معلومات لرو، د اوس جلسې روانې دي، او هڅه کېږي چې دغسې یو حرکت رامنځته شي چې نه به حکومت وي، نه به د مصالحې شورا وي، ځان ته به یو بل نوم دي، او سیاسي جریان به وي، او دوی به وایي چې بس نور دوی خو نه شو کړی، موږ یې کوو. دا به یو درد سر نه شي حکومت او وضعیت ته؟ بالکل. یعنی زه فکر نه کوم چې د اول خو د افغانستان اکثریت خلک به دې سره مخالفت وښیي، او دویم دا چې دوی به هیڅکله دغه ادعا به په واقعیت کې ونه شي کولی چې موږ هم د حکومت نه ښیو، هم دغه شورا چې جوړه شوې د دوی نه ښیو. او ځکه چې موږ خو دغه درې کاله کېږي چې د مختلفو بلکو په پایتختونو باندې وګرځېدو، او دا کار مو کړی ده، نو اوس موږ آماده هم یو. دا خبرې به دوی وکړي، لیکن ځای نه نیسي. سلامت سړی رمن نه د حتی صاحب، د سولې نور جریانونه، مدني بنسټونه، حرکتونه چې د سولې لپاره کوښښ کوي، د دوی څرک نه لیدل کېږي؟ یعنی زه نه وایم چې دوی فعالیت نه کوي، یعنی سیاسي ماحول کې فرصت نه ورکول کېږي. نه پاکستان یاد کړ، نه امریکا یاد کړل، نه نور یاد کړل، نه ولس یاد کړ. دوه انتخابه خلک دیوال ته دوره کېږي، او دوه انتخابه ورکول کېږي چې یا به دا مني لکه چې اوس دا کوم حالت روان دی، او که دا نتیجه نه ورکوي بیا دغسې یو سیاسي جریان یا کتله رامنځته کړي، یا به دا مني واقعا مجبور یو دوه انتخابه کې یا وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ستانوی صاحب سلام پر تاسو، استاد مستاق، روان صاحب، ستاسو تخنیکی همکارانو، او ستاسو ګډونکو باندې. زه فکر کوم چې موږ اوسنی وضع او جریان بدون له یو تاریخي پس منظر نه نشو کېدی چې یو منطقي نتیجې ته ورسو. د سولې پراختیا سازمان او د سولې د جبهې لیدلوری له ډېر پخوانه دا وه چې دغه هڅې چې د سولې دپاره روانې دي، چې بهرنیانو شروع کړي، د داخلي دواړو لورو څه نه ده، دغه به متاسفانه افغانستان ته ښې پایلې ونه لري. دلایل یې دا و چې له یوې خوا بهر یو واحده فکر او اجماع د دغو هڅو لپاره نشته، او د بلې خوانه د افغاني قوتونو ګډون په دې کې د دواړو لورو دغه تاریخ داسې وا او دی چې دوی دوو مخو اهدافو ته معتقد دي، د دې شخصي او فردي ګټې او د بهرنیانو ګټې. د ولس عمومي ملي دایره او منافع دوی په خپل تاریخ کې نه دي تعریف کړي. دغه چې د اوس وایي چې موږ راټولیو بدل کیو، په دیارلس سوه یو اویا کال کې دلته د ملګرو ملتو پنځه فقرییز پلان و د سولې. دا د سولې پلان دی د بهرنیانو په واسطه سپوتاش کوي، کودتا یې وکړه، او تر اوسه پورې چې څومره
ناخوال راغلی قتلونه شوی بیگانه راغل امریکای راغلی دی هغو توتیه محصله و شل کاله مخکې تاسم شاید پکې وې په تاریخ مو یو تیر وطن وکړه په بن کې زرا زم اوس خو واکه خو به دې توجیه کو ظفر ذکر په دې به توجیه کو چې واکه ملت او سیاسي شعور او نور مدني ادرسونه به دې هات کړو شل کاله ورسره خو موږ مجبور نه یو چې دا څه وسو زه اوس را زم دیتم دی هغه پلان خونسا کوي لغه وروسته د دوی تاریخ د کابل د خر منظره که اوس نوې شبي ولی پارچیپ کې عکسونه شته د جنایاتو دوسیه پرتی دی د ټول دنیا او د ټاپ دفتر کې د ماپ دفتر کې په دې کې بالاخره طالب دوی وزیګه وای او په دې 2001 کال کې د اسامه بن لادن د دوی په وخت کې افغانستان ته راغی د مرحوم استاد ربانی په وخت کې افغانستان ته راغی لغه وروسته یو لسم د سپتمبر 2001 کال دی بون کنفرانس دی بون په کنفرانس کې د څلور ګروپ چراغلی وو د لکه جنگي اسیران دسه زلته د ملګرو ملتو د خواره منفرد دعوت شوی وو د یو ستر برنامه د ځان سره نه درلوده چې وروسته له دومره جګړې څه ډول افغانستان اقتصادي سیاسي امنیتي اجتماعي فرهنګي نه هلته نړیوالو یوه لویه دوې لویې تېروتنې وکړې چې موږ یو طرحه ورکړې او په هغو کې قید وه یوه دا وه چې طالبان یې روانه غوښتل د بون کنفرانس ته یوه برخه او دومه دا وه چې روسیه ایران او یوه برخه پاکستان ته یې دومره امتیازات ورکړل او دو امتیازاتو په نتیجه کې په دوی پورې تړلې په جنګو لړلې جنایتکاره ډلې دلته په حاکمیت ورسولې او په راس کې یو مجهول چې د صحیح لحاظه سالم نه وه یو بې تجربې شخصیت راوستی او د افغانستان اداره یې په لاس ورکړ. موږ د بون په کنفرانس کې په مغه سهار اعلامیه نشر که سند یې شته موږ وویل چې د بون په کنفرانس په پریکړو کې ځینې ارزښونه شته چې افغانستان ته ډېر مفید دي ولې د دغو خلکو د ادارې پر اساس به دا ټول څه پوتاش شي او افغانستان به لهغو نه ګټه پورته شل کاله وروسته بیا تېروتنه او سناریو را تکراروي اوس راځم په دغه شلو کلو کې په د نونسو کلو کې دغه څوک چې د اوس وایي موږ سوله غواړو موږ بدیل یو موږ دیموکراسي غواړو موږ جمهوریت غواړو موږ ازادي غواړو خو همدغه خلک وو چې تر 2006 کاله پورې په ټول افغانستان کې امن و لرې ترینې کلي ته تتلای شوه سوله راغلې وه تحکیم باید وای سره کوم تحکیم کېده په انتقام باید لاس نه وای پوره شوی د طالب په مقابل کې قانون باید ورو په ورو حاکم شوی وای خدمات باید خلکو ته هغه شی وای د دغو امکاناتو نه چې دنیا راغله ستا تر څنګ یې خیمه وویله په 100 میلیارده ډالره نظامي قوت تخنیکي قوت د دې نه باید دوی ګټه پورته کړې وای چې افغانستان د سولې په لار تللی وای خودکفایي خواته تللی وای متاسفانه سوله دوی په زور څه پوتاش کړه د سره بیا یو ورځ 2001 کال بیا 2001 کال او تر ننه پورې د دې محصله د کار یو فاسد نظام او یو فساد قانون دی موږ څېړنه پرې کړې چې دوی نقص کړی دی دا ټول دولت او سیاسي محیط یې بشري حقونه د عدالت نقص او بالاخره جګړې ته لمنه وهله یوه توجه چې دوی لري د دې کار دپاره دا وایي چې که خلق هم را باسای شي هم دغه دوی دي که جګړه هم کوي شي هم دغه دوی دي که بحران هم جوړوي شي هم دغه دوی دي او که بحران نه لاس مخله هم دغه دوی دي نو ځکه هم خارجیان هم ځینې داخلیان هم دې ته قایل شي ودي چې زای څه کم دوی دي جوړ راشي او زه یو خبره کوم چې نړیوالو امریکایانو د بوند کنفرانس ته راه په دی خو بل اشتباه دا وکړه چې د دې ولس ټول مادي معنوي او سیاسي حقونه یې دوی ته ور ډالۍ کړي دلته یو بستر دوی قصدي جوړ نه کوي چې یو مدني نهضت په افغانستان کې په وجود باندې راشي مترقي ملګرا خلک دلته نهادونه په وجود باندې راوړي په دې کې د دې سره نړیوال یو ځای ملګري وو دلیل هم دا و چې نړیوال هم خپلې ګټې غواړي زموږ ګاونډیان یې هم غواړي او دی د دغو ګټو د تمثیل لپاره ډېرې ښې پرزې دي تاریخ یې همداسې وه دا اوس دغه د ملي مصالحې شورا چې جوړه شوه موږ نقد که په دغو میس چې دا یوه انحصاري شورا ده
ځکه انحصار شروع ده په دې کې خلک ټول دي چې هغه متهمین دي بله هغه باید محکمې ته یې ولاړ شي پس د برات وخت باید راشي راځو لاندې خبرې ته چې دغه توطیه د اوس نه ده چې تاسو ورته اشاره وکړه دا دوه نیم کاله تر مخه یو ځل جناب رئیس جمهور کرزي دوه ورې تیاره ډکه که مسکو ته یې بوتله ستاسو په یاد ده بل ور کله چې همدغه اشرف غني رئیس جمهور دعوت شو پاکستان ته مخکې له دې نه چې دی ولاړ شي دی بله تیاره ډکه که یعنې د رئیس جمهور حیثیت یې هلته د افغانستان د مشر نماینده دی نه دی چې راځي مونږ هم یو نه نه موږ یو موږ یو او کله چې هغه ورغی رښتیا دی پاکستان دولت دی کمزوری و چې دوی ورته ورغلي وو د هغې نه را په دې خوا تر ننه پورې د دوی تللې پاکستان ته د دوی تللې هند ته د دوی تګ ایران ته د دوی تګ ازبکستان ته د دوی تګ ترکیې ته دا فقط د همدې دپاره دی چې دوی خپلې بله شخصي ګټې ناروا شخصي ګټې لکه چې په جنګ کې یې پاللې داسره په سولو سیاست کې بیا په بحث کې و چې راځي چې کاناډا را مننه کوم بلنده ده ملرو بیا هم بحثونه دوام لري بیا هم خره اغلاس روان صاحب بیا هم سړی مشي موږ دغه سی حالت کې اوسه لکه اوس چې تاسو په دې میز کې واوریده چې د سولې پروسه یا په دغه شکل چې روان ده چې دینم خلک رضایت نه لري یا به دا کامیابیږي کدا نه ولا بیا چې کله د بدیل یا د یو بلې لارې فکر کوي اعتماد بیا هلته یو بل ادرس هغه دی چې موږ پې بحث وکړ رامنځته شوی وایي چې بیا نو زه د دې مسایل دپاره وارث یم او د دې مسایل دپاره هغه سرنوشت سازه ادرس یم بل څه درلودلی شو په دې شرایطو کې چې هم نړۍ پرې قانع کړو او هم کامیابه شو په هغه سیاسي تعامل کې چې رښتیا سوله واوسي جناب ستانکزی صاحب تاسو ته محترم مصداق صاحب او بهاتی صاحب ته همدا ډول د ستاسو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم ستاسو د پوښتنې په ارتباط باید ووایم محترم ستانکزی صاحب چې زه د دوو نورو د بحث د نورو ګډون کوونکو د خبرو سره په ټوله کې هم نوایم او همغږی یم خو یوه بله خبره هغه دا ده محترم ستانکزی صاحب تاسو ډیرو مسایلو ته اشاره وکړه چې زه هم غواړم هغوی باندې یو څه رڼا واچوم هغه دا ده چې په تعصب سره په افغانستان کې سیاسي محیط ناسالم ناروغ او مریض ده او مجموع کې سیاسي محیط ناروغ ده او مریض ده دا باید معالجه شي دا په څه ډول معالجه کیږي په هغه صورت کې چې سیاسيون خپل وجدان ته خپل خیرت ته او خپل عقلانیت ته مراجعه وکړي او د خپل ولس په باب فکر وکي اخر دوی د دې وطن د مور شیدې رودلې دي کدوی کې حد اقل انسانیت موجود وي دوی باید خپل خلکو باندې باید ترحم وکي ترحم یعنی څه وکړي باید دا وکي باید دا وکي چې دویم خط دریم خط دا ټول تجاران دي سیاسي تجاران دي او د مجاهدین چې اوس غواړي چې د افغانستان د خلکو سرنوشت تعین کړي دوی د افغانستان د خلکو سرنوشت تعین کړی دی په تعصب سره وار وار تعین کړی دی افغانستان خلکو باندې دوی څه را نه وستل او دا ګوره دوی لکه څنګه چې نورو یارانو وویل دوی دا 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 د کابل ښار په څه شي باندې بدل کړي د کابل د ښار د منظرې نه د کابل په یو وحشت درلود انسان خلا پرېږده او انسانانو باندې دوی څه وکړل په سرونو کې مخونه ورټاک وهل او ژوندي ژوندي په کنټینرونو کې وسوځول څه غواړي دوی د دې ملت نه آخر د دې ملت په سر باندې دوی میلیونران شول اوس یې بنګلې هم په افغانستان کې سرونه اسمان ته رسېدلي دي او هم په خارجي هیوادونو کې دا د خدای نه نه ډارېږي دا خدای نه پیژني دا د خپل ملت نه پیژني دا هیواد نه لري زه نه پوهېږم چې دا څه ډول انسانان دي او دوی ته څه نوم باید کېښودل شي ګوره په افغانستان کې هیڅوک نه دویم خط نه دریم خط نه څلورم خط هیڅوک د افغانستان د خلکو نمایندګي نشي کولای که څوک احساس د مسؤلیت لري د دې وطن په وړاندې او د دې خلکو په وړاندې باید د دغه منتخب دولت تر شا باید ودرېږي
که څه هم دا دولت نواقص لري، دا دولت نیمګړتیاوي لري، دا دولت باید جدي دي، نیمګړتیاوي باید رفع شي او باید انتقاد شي. زه یو دلیل روان سم، زه یو دلیل دم، یو دلیل دم دغه پاسه استوب تاسو وایم د دوی څخه نقلوم البته چې هغه وای نو دلته خلک لکه ښه دا چې رښتیا وای یا د زړه نه وای، یعنی وای هغه دغه کار دی، ولی زه هم خبره نقلوم چې غوی د خپل دریز په توجیه کوي او قوی کوي. هغه دا دی چې نو سمه ده موږ به د حکومت ملاتړ کړی، ولی حکومت فرصتونه ضایع کوي، حکومت سوله سبوتاش کوي، د هغوی په اصطلاح باندې حکومت دلته ورځ کې تر سلو زیات شهیدانو، ټپیانو، زخمیانو لرو، دا بد حال دی. نو چې دوی نتیجې ته نشي دی، موږ خو فرصت ورکړ، نو چې دوی سوله نشي کولی، سوله نه غواړي د هغوی په اصطلاح، او یا سوله نه کوي، او یا د اقتدار د دوام دپاره د سولې پر وړاندې خنډ ګرځي، نو پلمې جوړوي، دا کوي، لس دولس دلایل لري. نو دې دپاره خو موږ نشو کوی چې منتظر پاتې شو. موږ د سیاسي جهتونو په توګه مسؤول یو د خلکو پر وړاندې. نو ځکه راجګ شوي حکومت له فرصته ګټه وانخسه، حکومت ناکام شو، خسه وکړو، موږ وای میدان ته شولو. همدغه لاره ده، دوی د خلکو په وړاندې مسؤلیت ادا کړی دی، دوی خلک چور کړی دي، دوی خلک د هر څه نه محروم کړی دي، دوی د افغانستان خلک د آینده څخه محروموي، او دوی دوی ګوره دوی تر نن ورځې پورې مسلحې ډلې لري، دوی تر نن ورځې پورې ترورستان لري، دوی تر نن ورځې پورې د وسلو ګودامونه ساتلي دي، او دولت ته یې نه دي تسلیم کړي. ګوره دوی د طالبان او دوی دا د یوې سکې دوه مخونه دي. طالبان هم دولت په دې باندې دغه کوي، تورنوي چې دولت فرصتونه ضایع کوي او دولت سوله نه غواړي. دوی هم دا خبره کوي، عیني خبره کوي چې دولت فرصتونه ضایع کوي، په داسې حال کې چې دولت فرصت نه دی ضایع کړی. د دولت اولینه خبره څه شی ده؟ آخر خلک باید، افغانستان خلک باید بیدار شي، خلک باید فکر وکړي، خلک باید بسیج شي، راپورته شي، د خپل دولت نه باید دفاع وکړي. د افغان دولت اولینه خبره څه ده؟ او آتش بس اوربن. آیا اوربن ته څوک اعتنا کوي؟ که څوک اوربن ته اعتنا نه کوي، که څوک اوربن نه مني، که څوک په جګړه باندې ټینګار کوي، دا څوک دي؟ آیا هغوی د سولې طرفدار دي او که د سولې دښمنان دي؟ زه درته وایم چې نه طالبان سوله غواړي، او دا طالبان دي چې فرصتونه ضایع کوي، دا طالبان دي چې په جګړه باندې ټینګار کوي او دغه نه مني، اوربن نه مني، او په مختلفو بهانو یې شاته غورځوي. په داسې حال کې چې په اولو کې ویل چې بندیان خلاص شي چې څنګه مذاکرات شروع شي، اولینه موضوع به اوربن وي. اوس اولینه موضوع نه، اوس اخرینه موضوع دوی د اوربن څخه جوړه کړه. خبره دا ده چې دغه کسان هم نه غواړي چې په افغانستان کې ثبات راشي، چې دا دویم او دریم لاین څلورم لاین جوړوي. دا چې دا اوس د مصالحې په شورا کې غونډ شوي دي، دا د مصالحې د شورا مشر خپله د جنګونو عامل و، خپله د جنګونو یو لوی لوبغاړی دی، او دوی ټول غواړي چې دغه حکومت ساقط کړي، هغه حکومت چې د خلکو په نسبي اراده باندې منځته راغلی دی. دوی نه غواړي چې په افغانستان کې یو نورمال داسې دولت چې هغه د تروریزم سره، هغه د سخت دریزۍ سره، هغه د بنسټپالنې سره رابطه نه لري، او هغه د ایران د استخباراتو او د پاکستان د ISI سره رابطه نه لري. دوی نه غواړي چې دغسې کسان په افغانستان کې حاکم وي، او د افغانستان د خلکو ته خدمات وړاندې کړي، او د افغانستان دپاره راتلونکي جوړه کړي. ډېره مننه، سلامت سره روان سه، بیا هم تاسو سره ګرځو. مصداق صاحب، دا خلک حذفولی شو، مثلا نفی کولی شو په سیاسي تعاملاتو کې، موږ یوازې دوی ته مثلا دلته دغه میز کې دوی ته توصیه وشولی چې ښه دوی د نور بس کړي، دوی د نور لاس واخلي. دوی خو نه کوي دا کار، او دوی خپل دریځ لپاره خپل دلایل لري، او خپل ځان حق بجانبه بوري. دوه لارې دي. دا مناسبه ده چې دا خلک دې په سیاسي تعاملاتو کې دخیل نه وي، آیا بیل دوی کیږي او کنه؟ او که احیانا دوی نه وي، بل داسې یو باظرفیت ادرسه یې د حکومت دغه ظرفیت او توانایي لري چې ښه دوی دې نه وي، زه دوی مخ هم نیولی شم، یو ښه سیاسي تعامل ته تللی شم، نړۍ هم قانع کولی شم. موږ کوم بل ادرس لرو بیا؟ ما چې مخکې وویل، یعنی دوی کوي، دوی دوي، لیکن دغسې هغه دوه برخې چې ما وویل چې موږ کولی شو چې انتخابي افغانان د ټول افغانستان راوړو او په دې شورا کې شامل کړو چې هغوی اکثریت شي، بیا نو دا دوی که هلته وي او که نه وي دومره موثر نه واقع کیږي، او نه دوی په خوله. ما یو بل څه هم اورېدلی دي، لکه دا به ډېر دقیق نه وي، ځکه رسمي منابعو څخه هم نه دي اورېدلي، یوازې یو سیاسي فرضیې په توګه د ځینو تحلیل دا و چې
هغه وخت کې البته چې ترامپ اداره ډېره زیاته ګرمه او د سولې پر مسالې باندې او ډېر زیات سرعت څخه یې کار اخیسته چې بس دلته تیار کار روان نه دغه کار یې خوده او که د حکومت او دغه پلاوی او تګ راتګ او دا شان نتیجه ورنه کړي نو هغوی به مجبور شي چې افغانستان د خلکو په اساسو امریکایان همدغه سیاسون ته توجه ورکړي. همدا سیاسون طالب سره کینې یاره فیصله یې هم چوکړه، هغوی ملاتړ وکړي او همغه سیاسي نتیجه دلته پر موږ باندې ومني. یعنې رښتیا هم نړۍ پاکستان بس خو جدا د پاکستان غواړي دغه سرت، ولې امریکایان اروپایي ټولنه دغه ادرسونه به دغسې کار وکړي پر دغوی به باور وکړي؟ تر اوسه خو هغه څه چې د نړیوالې ټولنې نه راغلي دي، که د اروپا ګډ بازار ده، که امریکایان دي، که نور اروپایی ملکونه دي، هغو خو ټولو په ډیموکراسۍ باندې اصرار کړی ده چې حکومت به ډیموکراتیک وي. د تیرو دو لسیزو لاسته راوړنې به پکې شاملې وي، د حقوق د بشر، د ټول د ښځو، د اقلیتونو، د نور، دا ټول به وایي چې پکې شامل وي. نو طالب ته چې بیا وګوري، خو که د طالب د دغې وي ډلې سره یو حکومت جوړ کړي، آیا طالب په دوی باندې اعتماد لري؟ خو یو څو مودې دپاره به د دوی نه استفاده وکړي، یو په یو به لرې کړي، بیا به قدرت ټول طالب ته پاتې شي. نو خبره داسې ده چې په هر صورت سره چې کېږي دغه شورا باید په دې باید یو تجدید نظر وشي او په دې کې باید د افغانستان خلک داخل شي او د دې شورا خلکو ته چې همدا اوس دي دا حق ورنه کړی شي چې دوی خپل ملګري، خپل احزاب، خپل نور کسان راولي او خپل ډله په دې شورا کې لا هم قوي کړي. دا هم ډېره مهمه خبره ده، ځکه دا اوس فامیلي هم شوې ده، ځنه فامیلونه دي په دې شورا کې چې درې نفره پکې دي، یا په دعا کې دي، یا دلته دي. دا نو د افغانستان خلکو نشته قلقهنشته څوک کولی شي مخه ونیسي؟ پخپله ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب غنی زه فکر کوم چې که سره کینی بیا بحث په دې خبره باندې جدي شي او ووایي چې باید موږ دغه شورا پرېنږدو چې ناکامه شي، او دغې خواته چې دغه یوه ډله بیایي د شورا ناکاموي. دا د شورا ناکامول د ډاکټر عبدالله به یو ښه همکار ښاغلي غنی سره شي، یو ښه همکار خپلو پخوانیو متحدینو سره. د ده متحدین هم ګټه هم په همدې کې ده چې د ملت سره یو ځای دوی حرکت وکړي. ډاکټر صاحب عبدالله ته اوس یو موقع په لاس ورغلی ده چې دغه شورا په ډېر مضبوط ډول سره پاخه سیاست سره په مخ بوزي تر څو چې دغه سولې ته موږ ورسېږو، ځکه دا یوازینۍ غوښتنه د ټولو افغانانو ده. نو د دې دپاره چې تر هغه وخته پورې که ډاکټر عبدالله په خپل ډله باندې اصرار وکړي او ټینګار وکړي، او لکه دا نورې چې کوي، رئیس جمهور خو ډله نه لري، خو حزب نه لري، نو که دوی وکړي بیا دغه نتیجې ته نه رسېږي، موږ به د پخوانۍ غلطۍ یو وارې بیا تکراروو. سلامت سه د هتی صاحب درېمه لار شته؟ زما باور ده دی چې په دغو مقطع کې چې هم زمانی لحاظ د مذاکرات دوباره شروع د پاره او هم دغه تشنج چې په منطقه کې موجود دی او دننه نشته، دا به ډېره دشواره وي چې یو درېیم بدیل د یو عیني قوه په حیث رامنځته شي. د ما باور دی چې د دې حرکو تر منځ یو لویه ستراتیژي د منطقې د ځینو هیوادونو، خصوصا زموږ د ګاونډیانو، خصوصا د پاکستان پرته ده. هغه دا ده چې په تیره کې د ترامپ د هلو ځلو او د امریکایانو به هم د دې سره یو اړخ لګولی وي، هغوی په افغانستان کې یو دوامدار پارتنر غواړي. دا چې نن احمد راځه او سبا محمود راځه، ژوند وښوده چې د دوی ګټې تامین نه شوی کړی. د دغې دوامدار پارتنر دپاره د ما برداشت تر اوسه دا دی چې دوی په یو برخه د طالبانو لاس یخی، دغه خرې خواستي چې په پټو یاداشتو کې اوس رابرله شوې چې دغه د علماو یو شورا ده، لکه د ایران د خبرګانو یو شورا به وي، دا به حق د ویتو لري. ریاست جمهوری ته کاندیدې، زه شورا ته کاندیدې یم، چې څو دینې هوکړې کړی نه پکې. د دغو دپاره چې لاره هواره شي چې پاکستان په دې کې مدیریت په لاس کې لري، هغوی پر دغو څیرو لاس یخی چې هغه دننه په ولس کې وهل شوي د جنګ په نامه،
د غارت په نامه د جګړې په نامه په ولس کې نوره پایه نه لري. هغه به ډېر علاقمند وي چې دا راولي په یو مرحله کې اساسي بنسټونه د افغانستان پرې ووهي په همدغو معاملهګرو چې تر اوسه یې معاملې کړې او بیا به د هغو لرې کېدل ډېر مشکل کار نه وي. شل کاله مخکې موږ دا خوب لیدلی و نن نه شو عملي. زه وایم چې دا ځل یې شرایط د شلو کالو تر مخ نه دي. زما باور دی چې یوه ډېره عادي خبره یې دلته په دغو مجموعه کې داسې څوک نشته چې هغه د میلیونونو ډالرو د اختلاس او غصب دوسیې تیاری ونه لري. او د ما باور دادی چې طالب یوازینی سلاچ په لاس کې لري د آینده لپاره د بیت المال د مال د ساتنې په نامه د دغو دوسیو رابرسیره کول دي چې خپل حریفان پرې ووایي. په دې خاطر باندې د ما باور دی چې د دې خبرو تر شا یو منطقوي توتیه پرته ده او دا د افغانستان کې د هغو بنسټونو د تضعیف لپاره ده چې هغه په نسبي کېدای شي افغانستان ته یو مفیدیت ځان سره ولري. که حکومت دا ځان ته د خطر زنګ وګڼي او ورته متوجه شي چې دی هم ورته د خطر زنګ او دقیقا د طالب نه هم زیات د حکومت په مقابل کې دا شی شاید رامنځته کېږي، حکومت له درایته کار واخلي، محدود فرصت کې یو څه مثلا لکه مزاق صاحب چې وړاندیز وکړ ولس ځان سره راګډ کړي او ورو ورو لږ څه کار ته سرعت ورکړي، نشي کېدای چې دوی تضعیف کړي؟ زه غواړم یوه خبره له دې ځای نه وکړم چې څوک یې مني زړه یې کې نه مني. د ما باور دی چې موږ په تیرو کې تر ننه د توتیو مخې ته ولاړ یو او اوس به د ژوند په قیمت دې مخې ته ودرو او هغه آدرسونه چې دلته یې موږ لرو په دې به موږ غږ وکړو چې د افغانستان لپاره ودرېږي د توتیې په مقابل کې سولې ته نه، سولې موږ علاقمند یو. دا یوه برخه ده او د تېرو انتخاباتو هم وښوده چې هغه د دې ډېرو شاخدارو چې د شپېتو کلو ادعا لري 2000 رایې وړې وې. دغه خلک چې اوس د پادشاهۍ دعوا کوي 3500 رایې وړې وې. په ولس کې د دې ځای نشته، دې پیسې بهرنۍ حمایت او ټوپک دغه د اوس د وسایل دي چې ته ورته وي چې هر څوک راځي دوی ته شاکوي. په ولس کې د دې پایه نشته، په یاد یې ولره. زه داسې وایم چې ټوله ګناه د اول نه تر دغې ورځې د ډاکټر محمد اشرف غنی د افغانستان د جمهور رئیس په غاړه ده. هغو د فرصتونه ورته ورکړل چې د خلک له سره راوخوري، د خلک تغذیه کړي، د خلک یې تمویل کړل، د خلکو ته یې ورځ د دسترخوانو پیسې ورکړي، د خلکو ته یې د بیت المال د مال نه 280 میلیونه افغانۍ ورکړي. اوس راځم لاره شته، ډېره روښانه لاره شته چې نتیجه هم ورکړي، چې نړۍ هم ومني. بلکل چې نړۍ ولي. که په اشرف غني کې دا ظرفیت او درایت وي چې دی روزي ولس ته چې زه متاسفانه نه پکې وینم، ځکه هغه خپله په یو نوه هغه کې ځان کپسول کې ځان پیچلی چې ته راوتل یې خداوند تعالی ورسره کومک وکړي، بل څه نشته. که نه ډېره ښکاره ده دغه زه سړی سبا ته چې یو نسبي هغه ولرم، زه د افغانستان نه 300 تنه راغواړم او دغه 300 تنه د چې دغه څه په بیرون کې د رئیس جمهور غني د هغه په شمول دی کرزي، دوی د راشي په نفوذ د ننه په افغانستان کې د دوی سره بریالیتوب وکړي. په دې ولس کې ډېر ښه خلک شته، قوانین دي، ملایان دي، دا دي. ولې دغه اشرف غني دی چې په دغلو یې تکیه کړې وه او تر ننه یې پرې کوي. زما یو اختلاف له اشرف غني سره دا اوله په دې و چې ما د کرزي د چپانې بغل پرېږده، د زمینې ورته مساعده کړي، دغه له خدو راوستل. ګوره په دغو میز موږ درې کاله ته مخ وې چې و اشرف غني پرېږده دا انتخابات، په دې نه جمهوریت تحکیمولی شي، نه ډیموکراسي تحکیمولی شي. او چې معجزه د تاریخ شي، ما ته په دواړه دلته خبره کړي چې 2.5 میلیونه رایې به ته را نه وړې. د دې په عوض یو لوی ملي بحث شروع کړه چې د څه دي دا راوغوړه، ولس ته مراجعه وکړه، د چیرې ولس ته مراجعه کړې. دغه اوس چې دغه زموږ مشر وایي چې د سولې او جرګه یې دایره کړه، اوس سړی هغه یې په درواغو دایره کړه، په غو کې یې لیځه کې مزدوران راټول کړل غیر له یو څو افرادو نه چې رایې راوړې وي.
اصلا خبره دا ده چې د ولس منافع د خلکو ژوند په دغو سیاستو کې ورک دی. دغه برنامه چې اوس جوړه ده او دغسې چې اوس روانو دا خلک نتیجې ته رسېږي، هدف ته رسېږي که نه؟ یو به تاسو وړاندیز وکړ یو ارماني وضعیت چې کاشکې ښاغلی غني داسې وکړي چې وویل چې نه کوي. زه ګوره زه د دغې ځای نه د دې ځای نه په اشرف غني غږ کوم. یوه توطیه چې ډېره نږدې وه، یا یې مرونه زورور و یا چا مشوره ورکړه یا دای هوښیار و، هغه یې شنډه کړه. په ډېره نږدې کې توطیه جوړه وه چې دغه آخر توافقات د پروسیجر چې جوړېدا د هغه لپاره، کله چې رحیمي او ستانکزی راغلل اوازه خپره شوه چې اشرف غني ده نه مني، نورو دستي ځان تیار کړئ چې وروره ته کسونه کړئ او طالب ته یې وویل چې موږ در روان یو. اشرف غني یوه هوښیاري وکړه چې هماغه که د زهرو جام هم و په هغو کې ډېر څه هم د لاسه تلل، خو ده د خپل حاکمیت کې وژغوري. زه د اوس هم ورته وایم چې و اشرف غني، ته د اطفالو دغه لځکه چې تا ټولې کړې په ار کې، په دې باندې د دو مل ګټې مه ګواښه. په عقل په موږ یو شلو تنو غږ وکړه چې موږ در شو لمن درته واچوو او لاره در وښیو. تا خو متاسفانه چې وده نه شوی کړی، غلطه دې کړه، بېرته موږ خو خواته بیایې لکه دو څلوېښت کاله مخکې چې موږ شروع کړې وه، لکه نولس کاله مخکې چې شروع کړې وه. دغه مصالحه چې د دغو جنایتکارانو د طالب د منځه راووزي، هغه به د افغانستان دپاره څه شی راوړي؟ زه ستانه پوښتنه کوم. بحران، جګړه، بحران او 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 انحصار، انحصار د قدرت او د ټولو انساني او بشري او فردي حقوقو نقص، دا شی راوړي. زه وایم چې اشرف غني رښتینی نه دی او نه ودرې په رښتیا، که نه ده اوس فرصتونه شته. و اشرف غني ته پرېږده دغه شل تنه، ته سبا ماته یو صلاحیت راکړه چې راوغواړه یوه جرګه، زه درې سوه تنه د افغانستان نه غواړم او چلنج ورکم و کرزي ته چې ته راځه په قندار کې د مانه که تا سل را زیاتې راوړي وره ماته دار راوځړوه، په بغلان کې راست راځه چې په بدخشان کې رباني صاحب د تا سره وکړم. خبره دا نه ده، خبره په دروغو روانه ده، اوله په دروغو روانه ده. اوس لاره ده ده. زه د دغه تریبیون نه که ځان مدني بولي، کی ملي بولي، کی متغرقي بولي، کی ژورنالیست بولي، اوس سړیه د درواغو مه کوئ داسې. نولس کاله مو په دې تېر کړل، پرېږدي د ارګ مشخورو استاد ته د چین دیوال وي و خلکو روبزي د دو ملک سرنوشت تعیین کوي. نوی رواج یې موږ هیئت یې لیږلی، نوی رواج یې په یو عادي پروسیجر باندې تېر کړي، درې رواج و موږ تاسو ووي. د دې په خاطر ده یو رښتینی خوځښت او حرکت ضرورت دی که نه ښاغلی غني متوجه شي او نه د حرکت رامنځته که نه حرکت رامنځته شي نه اشرف غني متوجه شو. تاسو په یاد ولرئ چې په افغانستان کې به یوه داسې توره سوله راځي، توره سوله ښه په یاد ولرئ چې نه د افغانستان استقلال کې وساتل شي، نه تاسو د هغه مرکه واروئ ده د دورانی درې میاشتې تر مخه، هغه یو سیاسي فرموله وښودله او هماغسې شاید او هماغسې شی دی. په اشرف غني خو وکړي که په اول پرواز کې ووتې نو مړونه به دې زورور وي، که نه سرنوشت به دې د نجیب سرنوشت وي. خبره په دې کې نه ده چې دلته کرزی صاحب ناست دی کوز برکي، شاته استخبارات دي، شاته پلانونه دي، شاته پیسې دي، شاته ده دي. ته پوښتنه ځینې وکړه دغه دیرشو تنو ته د ډالري معاش ورکوې، د پیسې تا ته کوم ځای نه راځي؟ بلکل ډېره مننه، سلامت ډېره مننه. روان صاحب، پر ښاغلي غني هم نیوکې موجودې دي. نن رامنځته شوی وضعیت یو څه لکه تاسو چې ویلې چې دغه نسبي منتخب دولت شرشا ودرېږي او دغه لاره خلکو تور پاتې ده، ولې دلته یو انتقاد په میز کې لکه دلته د حتی صاحب اشاره وکړله چې هغه لاره چې معقوله او مناسبه وه لکه انتخاب شوی، نن به خلکو ډېر ښه زړه کړی وای چې راغلی وای او درېدلی وای تر شا، ولې هماغه ادرس باندې چې تاسو خلک هڅوئ چې د هغې تر شا ودرېږي، متاسفانه هغه ادرس هم د خلکو په تناسب همدغو ته اولویت ورکړه چې نن ورته د مار داستوني مار ګرځېدلی دي. نو اولویت خپله له همدغه ځایه دوی ته ورکول سوی دی. وایي هلته سیاستونه غلط شوله چې نن دوی ځان ته حق ورکوي تر څو ځان ته د بدیل عنوان ورکړي. که سیاستونه اوس هم ترمیم شي وخت لرو که نه ډېره وه د دوی په اصطلاح البته توره سوله را روان ده. ستاسو نظر اخلو. ګران ستانکزی صاحب، دا زموږ ټولنه ده او دا زموږ جامعه ده، زموږ د چورګرو سره سروکار دی او د طالب سره مو سروکار دی. موږ د دوی نه نه خلاصېږو او دوی زموږ نه نه خلاصېږي. ملایکې د اسمان نه نشي راتلی چې
هغوی حکومت وکړي او یا په ملایکو باندې څوک حکومت وکړي. دا دا خبرې چې اشرف غنی په چا باندې اعتبار وکړ دا ګوره دا څو اړخ لري. یو اړخ د اشرف غنی انسانیت دی او د هغې افغانیت دی. اشرف غنی په دې باندې پوهیږي چې همدغه افغانان چې هر څه دي دا وطن باید جوړ کړي، د دې وطن په جوړولو کې باید وګمارل شي. نو نو یو یو ځل دوه ځلې درې ځلې امتحان او بل دا دی چې سمه ده ملایک نشي راتللی، ولې باور وکړي چې ډېر ښه انسانان افغانستان کې لرو چې هم ظرفیت لري هم نفوذ لري. یعنی ولې باید افغانان مکلف واوسي څلوېښت کاله یو سړی په دې سر سر وهي او له جیب نه یې پیسې راوباسي او دی بیا هم ورته وي چې همدا ته مې د نجات فرښته یې؟ ګوره دا هېڅکله د نجات فرښته اشرف غني دوی ته نه دي ویلي. اشرف غني دوی پېژني. تاسو پوهیږئ چې کله چې پمپیو راغی افغانستان ته او اشرف غني پسې لکه یو د کوڅې یو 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 کوچګر د اشرف غني پسې خندل کول او ورته وای ویل چې یو میلیارد ډالر سخت کال په تاسو باندې قطع او دوه میلیارده په راتلونکي کال کې په تاسو باندې قطع. دا په حقیقت کې د دغه وسلوالو قواو دغه په حقیقت کې منحلیدل وو او دا اشرف غني دې ته مخه نه لیده چې دا کار دې وکړي او د کومو امکاناتو نه باید د وسلوال قوتونه باید دغه کړي وای، په مالي لحاظ تمویل کړي وای. دې امکان نه درلود. دا کسان د دوی لخوا تحمیل شوي دي، د امریکا لخوا تحمیل شوي دي او اوس هم تحمیلیږي. دا اوس هم تحمیل دي. دا خبره ډیره غلطه ده چې څوک د دې ګناه په اشرف غني باندې وراړوي. خبره په دې کې ده، چې ولې زموږ روشنفکران چې ځانونه هوښیاران بولي د روغتیا او د دروغو د حقیقت او د دروغو ترمنځ تفاوت نشي کولای. په دې باندې ټول پوهیږي چې اشرف غني دا د دې نه کوي چې دوی اشرف غني په دوی باندې باور لري او په خلکو باندې باور نه لري. اشرف غني د افغانستان د مسایلو د حل لپاره مشورتي لویه جرګه راوغوښته. مشورتي لویه جرګه کې دغه ټولو غلو شرکت ونه کړ. او ولې مشورتي لویه جرګه راوغوښته؟ ځکه چې اشرف غني په دې باندې باور لري چې باید د خلکو ارادې ته باید مراجعه وکړي. دوه واره د سولې مشورتي جرګه راوغوښته. خبره دا ده چې ټوله خبره دغو سیاسیونو چې دا پاس غږیږي او د مجبوریت او مصلحت فرموله ده. شل کاله موږ ته همدغسې په غوږونو کې راوریدل کیږي چې بس هر کار چې سیاسیونه هره معامله چې کوي بیا توجیه په دې چې دا خو وضعیت دی، شرایط د امریکایان د مجبوریت د مصلحت دی، کنه وطن بحران ته ځي. نو بیا نو راځئ چې انتظار وباسو هرې بدې او ښې نتیجې ته هر څه چول. خبره دا ده چې موږ قطعا نشو کولای چې د نورو نقش په افغانستان کې د سولې او جګړې په پروسه باندې له نظره وغورځو. دا باید په نظر کې ولرو. ولې باید خپل مسؤلیتونه د افغانانو په حیث د خپل جامعې او خپلو خلکو په وړاندې باید ادا کړو، د خپل هیواد په وړاندې باید خپل مسؤلیتونه ادا کړو. هغه دا ده چې اشرف غني هم د امریکایانو په مقابل کې مقاومت کوي او هم د پنجاب په مقابل کې مقاومت کوي، هم د طالب په مقابل کې او هم په داخل کې د داخلي اخلالګرو د داخلي وطن فروشانو وطن پلورونکو. نو نو روان صاحب کله چې دومره ادرسونو پر وړاندې د تاسو په اسلام مقاومت کوي، یو ښه انتخاب هم بیا لري مراجعه ولسته ولسي او باظرفیته سیاسي کتلو ته چې هغه شته په ټولنه کې خو فقط ټوپک نه لري بس. ګوره خبره دا ده چې دا ټول چې دا تاسو یې کتلې بولئ، دا تاسو چې دغه بولئ مسؤول کسان بولئ، د ټولو امتحان ورکړی دی په خپلو دورو کې. دلته چپیانو هم خپل امتحان ورکړی دی او راستیانو هم خپل امتحان ورکړ، په دوه دورو کې امتحان ورکړ. نه خبره دا ده چې بالکل ملت حتمی نه دی چې د چپی اوسي یا راستي. ملت داسې هم دی چې یوازې هیوادنیو ارزښتونو ته اعتقاد لري. هغوی چې واقعي ارزښتونو باندې پوهیږي، د ټولنې واقعي ارزښتونو ته احترام لري، هغوی د دې دولت تر شا ولاړ دي. ولو په دولت کې سهم نه لري، ولو د دولت ماشخواره نه دي، ولو د دولت نه هیڅ ډول امتیاز نه لري، لکه د دولت تر شا ولاړ دي. ځکه پوهیږي
چې دا دولت دی چې د دغه جامعې مسؤلیت په غاړه لري او د دې هیواد مسؤلیت په غاړه لري او د دې هیواد د ملي مصالحو او د هغې د برخلیک نه دفاع کوي. سلامت سر ډېره مننه کوم. البته درې واړو میلمنو څخه مننه. د بحث موضوع مو تازه هڅې پیل شوي دي تر څو یو بل سیاسي حرکت رامنځته شي. اکثره یې پخواني مجاهدین او پخواني چارواکي دي او دوی جلسې کوي روزانه او په دې نیت یې کوي چې ګواکې که د سولې انتخابه شوې لار چې د حکومت او د مصالحې شورا په لاس کې د ناکامیږي یا نتیجه نه ورکوي یا سرعت یې کم وي نو دوی به رامیدان ته کیږي. آیا یو ځل بیا د پخوانیو څیرو رامخته کیدل د سولې د سیاسي تعامل لپاره یو مثبت انتخاب کیدلی شي او که نه ښه نتیجه درلودلی شي او که نه؟ او بالاخره هغه سوله چې موږ یې د دغه دواړه ادرسونو د تعامل څخه ترلاسه کړو هغې ته د سولې نوم ورکولی شو که نه؟ په دې هکله میلمنو بحث وکړ. تر بیا هم پاکالله. لیدلو مو مننه.